الناس بنشكونا بيشوف يومهم بس الناس بنشكونا بيشوف يومهم دكتور خركي شهر وطاي حيران رابطتن دكتور خركي شهر وطاي ابا د دې ریکارډینګ د دې سندرې د دې کمپوز ما غسي ډیره موزه کې ډیر وخت کې ریکارډ شوی د دې ډیره دنیا فان د دې ډیره دنیا مینوال لري دا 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 بابا غنی خان د خدای غریق رحمت کې زپ دې ټوله کورونی ګراوند مې خپل په بابا غنی خان باندې ډیر ګراوند مې په بابا ولی خان باندې ډیر ګراوند مې ټوله کورونی باندې ستر مشکور ما خوار کله چې دا نظم ما واغست او د کتاب نه چې واغست او بیا مې ریکارډ ک ډیر په خول وې دا او ډیر مزیدار او ډیر په خط انزور او خط چوکاټ کې قابل قبول شو جهان ته نو بیا زم خوشاله نو غنی خان په دولي خان پوکور کوم سنگین خله دیوبه کی سنگین خان دولی خان کشر زه دا غي وادو او پاغه واده کی دعوت کړو مو انویټوم ملموم دولی خان دی پوکور کی نو دا غنی خان چې دی الله فراتناسو دا کلام چې دی دا نظم چې دی دا ما باندې غنی خان یعنی تکرار بل تکرار روانه ویلی بار بار اخر ما ول سم او ټوق مو سره کوم ول سم څنګه دا لکه چې سور کینه د اعتبار به نه بابا د خبره مون کو دا خبره ده چې د سور خو ته من به ته خو شکر دغه دا نو سبا پور چې دا ما ته وره څو یو من مړیږي په دی باندې نو بیا دا غدا کلامونه او بیا نور کلامونه هم دا غره سره ولکه خو به نه ملامه کوي څوک راکې ما دا سنور دا سنور دا غشپړ دی رخ کول شپه یو تاریخي شپه ډیر نو نو سي زم زم کې چې زی در سره یوځي او سب هغه خو زرولي او هغه چې تیر شو چې خور زار سي ګرځم هغه خو زرولي جان وړي روډ کې او مګا ډېر باجورت انسان د زور ته دعا کوم خو دې چې دې امين کامیاب لري ارزه کې فرض کې چې وي اوس به دا نظم به واورو د غنی خان سیندس پینش گونا می جور کیو مها دی تول خر کی جهان اور تای آن ران قتل دی تول خر کی جهان اور تای حیران حیران قتل قلیل میں پھک خور کا دسرو پانو د گلا قلیل میں پھک خور کڑو دسرو پانو د گلا اوچھتے دیوالو نا دسا سنو د روبا اوچھتے دیوالو نا دسا سنو د روبا بیارن میں ورتا ورکڑو لخوب نو شباب یاران می ورلا ور کړو خوب نور شباب هر گل می ورتا واستو بل یار می بل بل هر گل می ورتا واستو مر یار می کبل بل د سیند سپین شګونا به جوړ کړو بیتول خرگ جهان ورطا حیران حیران قتل
عزيز غني وما بصر متاج دغم يا عزيز غني وما بصر متاج دغم مخواكي مثل برا مسكي فلسترقي بنم مخواكي مثل برا مسكي فلسترقي بنم آميلي وبغالا دتساسكو شبنم ماسوانا زلينا باك اخلو عليك قل ماسوانا زلينا باك اخلو عليك قل دسين دس بين شغونا ميجور كيوال دي طول خيرجي جهان ورطا هيران كتل